امر بالمعروف مسلمان نهي لمنکر کوا سم صفا عمل کو کلی لار دا پیغمبر کوا سم صفا عمل کو کلی لار دا پیغمبر کوا امر بالمعروف مسلمان نهی لمنکر کوا سم صفا عمل کو کلی لار دا پیغمبر کوا سم صفا عمل کو کلی لار دا پیغمبر کوا تخو مسلمانی باید وکلی پا قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکلی پا قرآن عمل فقا احادث دا اللہ فهر فرمان عمل فقا احادث دا اللہ فهر فرمان عمل. بسم الله الرحمن الرحیم. دا منار اسلامی راڈیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. درنو اوریدونکو زغل احمد توحیدی د محمدی ارشادات او د پروگرام په وړاندې کولو استاد درانه خدمت ته حاضر یم. زمونږ درس د مشکات المصابیح څخه کتاب الطهارت کې باب الغسل شروع چې درس کې هغه پای ته ورسېده. راځو په دې کتاب الطهارت کې بل باب ته چې دا باب مسمى دی باب مخالطة الجنوب و ما یباح له د جنوب سره د یو ځای کېدو او جنوب دپاره چې کوم سوزونه جایز دي نو د هغې بیان به په دې باب کې کېږي. باب مخالطة الجنوب باب دی په بیان د یو ځای والی او د ګډون د جنوب کې وما یباح له او کوم شی د هغه دپاره جایز کړی شوی دی او جایز دی په دې باب کې به د دې بیان کېږي. مناسبت یې د ما قبل باب سره دا دی چې په دې باب کې د یو سوال یا د یو وهم جواب دی د یو وهم دفع ده. هغه دا چې د جنوب دپاره غسل کول واجب او ضروري دي. نو غسل به کوي مګر یو شخص دی چې لا تر اوسه غسل نه دی کړی او په جنابت کې دی د هغه دپاره به هر شي ته نږدې کېدل حرام وي. نه به نږدې کېږي دا سوال پیدا کېږي یا دا وهم د یو چا ذهن ته راځي. نو کوم کارونه په دې وخت کې ورته دته مباح دي او کوم مباح نه دي نو په دې باب کې د هغې ذکر به راشي چې جنوب سره کېناستل یا د هغې کېناستل چا سره یا یو شعر اغستل خوراک څښاک د دې متعلق مسایل به راشي. دویم دا دی چې په دې باب کې چې دی مقصد دا دی چې نه باب دی په بیان د ګډون د جنوب سړي او زنانه کې او هغه کارونه چې دله مباح او جایز دي. یعنی چې جنوب د چا سره کینی یا خوراک وکړي یا مصافحه وکړي او یا هغه سره مزل وکړي نو د دې بیان به په دې کې کېږي او د هغې احکام به بیانېږي چې آیا دا کارونه کول جایز دي او که نه. نو دې باره کې دلته به حدیث راشي د هغې بیان به وشي. بیا د جنوب لفظ چې دی د دې اطلاق په واحد تثنیه او جمع مذکر مؤنث ټولو باندې کېږي. په ضمیر د جیم او نون سره جنوب دا استعمال شوی دی او د ده دپاره کله جمع هم استعمالیږي او تثنیه هم استعمالیږي لکه جنوبانی جنوب اجناب او هر چې جنابت دی نو دا اسم او نوم دی د دغې ناپاکۍ کوم ناپاکۍ چې انسان ته رسېدلی دغه حالت د ناپاکۍ ته چې دی جنابت ویلی کېږي. او اصل کې جنابت په معنا د بعد او لرېوالي سره راځي او جنوب هم منع شوی دی د دې نه چې هغه مونځ وکړي او د مانځه ځای باندې ودرېږي. دارنګې نور عبادتونه هغه دې ادا کړي نو د هغې د راتګ نه دا لرې شوی دی بلکې دنه به وړاندې او لرې به اوسېږي. قرآن کریم به نه راخلي او تلاوت به نه کوي عبادات به نه کوي اگر که دا مسایل وروسته را روان دي تفصیل سره. دا خو صرف مناسبت ته او ربط د دغې باب شو د مخکې باب الغسل سره. راځو په دې باب مخالطة الجنوب و ما یباح له کې فصل اول ته رنبنه حدیث ته نراخلو چې د حدیث راوی دی ابو هريره رضی الله عنه. رنبه د حدیث الفاظ یو بی رازو ترجمه د حدیث ته به شرح د حدیث ته. عن ابي هريره رضي الله عنه قال
لقيني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جنوب فأخذ بيدي فمشيت معه حتى قعد فانسللت فأتيت الرحلة فاغتسلت ثم جئت وهو قاعد فقال أين كنت يا أبا هريرة فقلت له فقال سبحان الله إن المؤمن لا ينجس هذا لفظ البخاري ولمسلم معناه وزاد بعد قوله فقلت له لقيتني وأنا جنب فكرهت أن أجالسك حتى أغتسل وكذا البخاري في رواية أخرى ابو هريره رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما سر پدا سے حال کی ملاو شو چیز جنوب ما فأخذ بیدی فمشیت معاہو وما لا سیونی ولو اوزا غسر روان شم حتی قعدات تردی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کینا سلو فانسللت فاتت الرحل نوزد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا په غلی شکل باندې او دارنګي په پټه باندې هوتلم نو دی وخت چې فاتت الرحله خپل کور ته راغلم فاغتسلت نو ما غسل وکړ کور کې ثم جئت بیا راغلم د الله د پیغمبر خوا ته وهو قاعد نغناست فقال نو ما ته د الله پیغمبر ویلي اين كنت يا ابا هريره ابو هريره چې ته تلوي فقلت له ما ورته ویلي چزدہ غسی جنوب مو لارما فقال ویل سبحان اللہ فاکید اللہ لرا ان المؤمن لا ینجسو مومن دا نجس کی گینا او ناپاک کی گینا دا خو لفظ دا بخاری دے دا مسلم پر روایت کی پمانا دے سر رے او آغا ورس تا دینا چا فقلت لہو مارا خبر ورطا اکرلا دا دن ورس تا دا خبر موسرا ورے چا لقیتنی وانا جنوبن د الله پیغمبر ته ما سره مخامخ شولې او جنوب ما فکرې ته ما بد او غنل انو جالس کج تا سره کینم حتا اغتسل د دې غسل وکم نو غسل مې وکه اوس راغلم دا امام بخاری راوړې په روایت اخرى په بل روایت سره یعنی معنا دا دی کذل بخاری او په روایت اخرى د امام بخاری په روایت کې چې هم بل روایت د قشان شته چې هغه بل روایت دی او الفاظ د قشان منقول دی رازو تشریح حدیث تا ابو هريره رضی الله عنه د نبی صلی الله علیه وسلم نو ورستو شو په دغه حال کې چې نبی له صلوات و سلام د سره مخامخ شو ناصافه او دې په دې حالت کې جنابت کې غسل نو کړي نو دې لاړ خپل کور ته د نبی صلی الله علیه وسلم ملګرتیا پرې خدله او اجازه هم وانه غسته دې وجه دا ده چې ابو هريره دا ګمان وکړو چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم به زما په دې کار باندې خوشحاله شي ځکه دا پته وه چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو مونږ ته په طهارت او نظافت باندې حکم کوي او مونږ ته تیزی راکوي چې ځانونه پاک ساتي لحاظ د طهارت او پاکۍ وکړي لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورته وفرمایل چې ته په دې ګمان کې تیروتې ځکه جنابت خو ظاهري ګندګي نه ده مومن سره په هر حالت د جنابت کې پاک وي هغه باندې پاکی نه نخري ځکه چې دا معنوي نه پاکی دا په دې حالت کې جنوب سره د خلکو سره ناسته هم کولی شي خوراک څښاک هم کولی شي او دا خیال کول چې جنوب سره به هیڅ سیز لګوتې نه وروړي او نه به چا سره کینی نو دا په دین کې سختی پیدا کوي اگر که صفائی ښه طریقه ده خو دلته نبی صلی الله علیه وسلم تعجب ځکه وکړلو چې دا ابو هريره داسې کار کړی دی اسې نه چې په دې کار باندې نظرې د دې جوړه نه شي او یا دا ده چې د دې ابو هريره نظرې به جوړه شوي نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم په دې خاطر باندې دلته تعجب کړی دی چې داسې نظرې جوړول نه دي په کار چې بس څوک جنوب شو یعنی غسل پرې واوښتلو نو دا به چا سره ناسته باسته نه کوي داسې نظر جوړول نه دي په کار راځو دې حدیث فواید ته اوله فائدہ خدا چې استاد او شاګرد لاس نیول او باغې باندې په مزل کې تکیه کول جایز دی په فضا بیا دی په مشه ته معه د دې نه معلومیږي دې مو فائدہ معلومیږي چې د لاس د ابو هريره نه چې دا نیولې دی دا د شفقت او محبت په نیت نیولې دی
نو بده کی اشاره ده شفقت در رسول الله صلی الله علیه و سلم تبا به روانه او نبی صلی الله علیه و سلم بار جوان شفقت او ترحم کولو بل فیده ده فنسللتو بده نه معلومی چې نبی صلی الله علیه و سلم جی ده اغب غیب نه پیدا علم غیب نبی علیہ السلام سره نو نو ده ابو هريره په پټ وتلو باندې نبی علیہ السلام نه پوه شو او جګوري اوس ابو هريره نشته نو جبه راغ ته بوسته کوي سبحان الله دا تعجب خبره ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام او تعجب دې نه کړی چې دا ستا عقیده څنګه عقیده ده چې انسان ګنه جنابت په وجه باندې نجس ګرځيږي او دا ښکاره مسله ده چې المؤمن لا ینجسو دا خبره ده باندې څنګه پټه پاتې شوې ده ابو هريره بل خواه ده به حدیث که دام معلومی گی تعجب چه کرا انسان ده مشران و سنگ لزی علماء و سنگ ل بکار داده چه به نظافت که لارشی به طهارت که لارشی صفا سچا و سترا لارشی ده بده وجه چه ده ده وجه نه غلط تکلیف و نرسی به سوال ده هر گره چه مومن نجس نده نو ده غسل کول حکم مولی و تشویره جواب ده چه ده حکم تعبودی ده ده نجاست به وجه نده شارع او ته دا حکم کوي چې غسل وکړه اگر چې ستا بدن ګنده نه دی خو ته به غسل کې او په دې کې بیا ډېر حکمتونه دي لکه بعضې حکمتونه موږ مخکې بیان کړو یا معنا دا ده چې المؤمن لا ینجس بالجنابه یعنې مؤمن د جنابت په وجه داسې نجس نه دی چې د دې په وجه د مسافحې کولو چې یو انسان ورسره لاس میلاو کړي او مزل ورسره یو ځای وکړي او یو ځای ورسره کښېني چې دا به منع وي یعنی مومن چی کلا جنوب چی و ظاهری نجاست پاقی نشتا چی کنی آقا مانع و گرزیگی دا ناستینا دا مسافحی دا لاس ملاولنا و دا مزلنا بلکه دا جنابت چی دا خو معنوی نجاست دی او دا کارنو سرا منع ندی نو پا دی بانی دا خیده مرتب شو چی کم خوراک چی دا جنوب نپاتی وی یا دا غی جوتوی یا داغه خولوی د مسلمان مومن چې جنابت پر راغلی وي نو دا پاک دی او نجس نه دی نو مسأله البیر جحت دا مسله باطله او ګرځده دا بدلیل او سیاسي مسله ده چې دا ښه کار نه دی بد ان المؤمن د دې مطلب دا نه دی چې ان المؤمن لا ینجس مؤمن بن نجس کیږي په دې معنی به دا نه وي چې ګندګي په پریوزي هم نه پلیتیږي بلکې د دې مطلب به دا وي چ مومن ذاتن چې په هغه باندې نجاست نه وي نو د کوم امر چې دته را عارض شي نو د هغې په وجه باندې دا نجس نه ګرځېږي او هر چې د جنابت نه غسل دی نو دا د نجاست ظاهري د وجه نه دی بلکې دا نه د نجاست معنوي د وجه دی او یا کله چې مړې له څوک غسل ورکړي بیا غسل په دې انسان باندې دی نو دا د دې وجه نه دی چې دا کنه نجس شو بلکه دا حکم تعبدی دی چې دا کار وکړي د الله امر دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم امر دی او امام بخاری رحم الله تعلیقا د عبد الله ابن عباس نقل کړی دی ان المسلم لا ينجس حيا ولا ميتا نو کله چې مړی له غسل ورکول کیږي یا یو چا چاله غسل ورک مړی له بیا هغه خپله غسل کوي یا د جنابت نه غسل یا همداسې نور غسلونه چې شریعت کې راغلي دي دا به د نجاست د وجه نه نه وي بلکې دا یو امر تعبدي دی او هر چې د جنابت نه دی نو دا نجاست معنوي ده ته ویل کېږي د هغه د وجه نه دی خو دا د دې وجه نه نه دی چې کنه دا نجاست ظاهري په دې باندې پروت دی د جنابت د وجه نه نو المؤمن لا ینجس دې مطلب دا دی او دا چې دا المؤمن ان المسلم لا ينجس حي ولا ميت دې مطلب ده چې کجوندی او جنابت پر راغې نو دا نه نجس کیږي بده باندې ولا ميت دا معنی کوم شو نو غسل ورکول دته دې مطلب دا نه چې دا نجس ګرځېدل نه بلکې مطلب دا دی چې دا امر تعبد دی بل کافر حکم سره نو بده کې اختلاف دی اکثر علما و رائے دار چې کافر هم ظاهرا د بدن په لحاظ په حالت د جنابت کې پاک دی اگر چې خارج نه نجاست او تعریزیږي لکه د مومن په شان او په اعتبار اصل سره پاک دی او هر چې تخصیص د نبی صلی الله علیه وسلم دی د مومن په دې حدیث کې ان المؤمن لا ینجس نو د دې وجوهات دي یو دا چې دلته خطاب مومن ته دی چې هغه ابو هرره ده نو ذکر دلته ذکر کړ
نو د خطاب هغه مخرج ته نه راووتله او که داسې نه وي نو بیا کافر هم دغه حکم دی. دویم په دې کې اشاره ده چې د کفارو نه به انسان داسې ځان بچ کوي لکه د ظاهري ګندګۍ نه، نو په دې کې د کافرانو نفرت او د هغوی سپکوالی دی. دریم دا چې کافران د پلیتیو نه ځان نه ساتي، همیشه د جنابت په حالت کې وي، د پاکی خیال نه ساتي، نو هغوی په اعتبار د اصل سره پاک دي مګر ځان یې نجس کړی دی. او هر څه مومن دی نو هغه د پاکی خیال ساتي، نو په جنابت حالت کې هم پاک دی. څلورم اشاره ده چې مومن نه ظاهرا نجس دی نه باطنا، نو هر چې کافر دی نو هغه اگر چې ظاهرا پاک دی مګر باطنا په اعتبار د عقیدې سره پلید دی، دا راجحه خبره ده. لکه دا اقوال علما مونږ بیان کړه. اول قول په کې دا و چې دلته خطاب مؤمن ته دی چې ابو هرره دی، کنې حکم د کافر هم بیا دغه شان دی. دویم په دې کې اشاره ده چې د کفارو نه به انسان داسې ځان بچ کوي لکه چې د ظاهري ګندګۍ نه، نو په دې کې د کافرانو نفرت او د هغې سپکوالی اشاره ده. ان المؤمن لا ينجس، دا مطلب دی مؤمن نجاست نه راځي او مؤمن نه بغیر نو نجس دی. لکه څنګه چې نجاست نه ځان ساتل پکار دی، کافر نه هم ځان سره دغه ساتي. بل دا چې کافران چې دی هغې ځان د پلیتیو نه نه ساتي، همیشه د جنابت په حالت کې وي، د پاکی خیال ورسره نه وي. او بیا اگر که په اعتبار د اصل سره پاک مگر ځان یې نجس کړی دی، او هر چې مؤمن دی نو هغه په هر حال کې پاک دی، نو جنابت حالت کې هم پاک. څلورم خبره پکې دا ده چې مؤمن، یعنی څلورم قول، چې مؤمن ظاهرا نجس نه دی او نه باطنا نجس دی. هر چې کافر دی نو هغه اگر چې ظاهرا پاک دی خو په اعتبار د عقیدې سره پلید دی، او مؤمن په دواړو لحاظ سره پاک او نجاست نه پاک. او مؤمن په دواړو لحاظ سره پاک دی، نجاست پکې نشته. بے دلائل په طهارت د بدن د کافر باندې ډیر دی. بعضې دا دي چې د کافر بدن اصلا پاک دی خو باطنا چې دی دا پلید دی. او د دې یو دلیل دا دی چې ثمامه ابن عثال چې دی په حالت د کفر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسجد نبوي کې تړلی دی. که د ده ظاهر بدن نجس وی نو مسجد کې د تړل به جایز نه و. دویم دلیل شریعت کې د اهل کتاب و زنانو سره نکاح جایز ده. نو یو شخص چې د کتابیانو زنانه سره نکاح وکړي، نو د دې مؤمن ته به د هغه د بدن خوله رسیږي، جوته دا به ورته رسیږي، دارنګه د هغه د خولې نه پاتې شیان بس خوله به ورته رسیږي. نو پکار ده چې هغه په ده به بې حرامه وي او دا هیڅکله نه ده حرامه. معلومه شو چې کافر نجس نه دی ظاهرا، لیکن باطنا نجس دی. انما المشرکون نجس فلا يقرب المسجد الحرام، تدوب دو سالو کې چې قرآن کې نجس ورته ویلی دی. دارنګه عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما څخه روایت ده، فرمایي من صافح مشرکا فليتوضا، چا چې مشرک سره مصافحه لاس ملاو کړه اودس ته وکړي. جواب دغه دا چې دا نجاست معنوي دی په اعتبار د عقیدې سره دی، نه په اعتبار د ظاهري بدن سره، ځکه چې ډېر کفار دي چې د ظاهري صفایي ډېر خیال ساتي. ځان باندې داسې ګوتې وایي چې ته به وایي چې پاک دی همدا دی. او د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما غرض هغه تقلید او سختي کول دي د مشرکانو سره، او د هغې نه تجنب او اعراض مقصود دی، ځان به ترې ساتي د هغې د یو ځایوالي نه. ابو هرره دا خبر په کریه ته نو جال سکه دا د ابو هرره ادب دی په اړه د نبی سلام کې، لیکن نبی سلام متو فرمایي چې دا سي ادب ادب نه دی چې هغه په وجه سره انسان په دین کې غلو کړی. نبی صلی الله علیه وسلم منع کړی دا اس کار مکو. او دا یو بسیط او اسانه مسله ده استاد ذهن کې نشته چې المؤمن لا ينجس، مؤمن نه نجس کیږي او نه پلید کیږي. او الحمدللہ په دې کې موږ تاسو لپاره ډېر زیات اسانتیا په دې حدیث کې. لکه د شپې یو سړی د خپل زنانه سره ملاو شي، نو ډېر کله دې خلک سار کې لامبي، د شپې د اوبو څکي او لوښ کې بدن د هغه سره جامه ولګېږي راولېږي، هماغه جامه ده بیا خو هغه جامه څوک نه وینځي، هغه جامه د ده بدن سره هم لګېدلې، د هغه د خپل بیبي د بدن سره هم لګېدلې، هماغه جامه بیا په ځان وي. دارنګه هغه اوبه که بل چا استعمال کړلی یا هغه لوښی، نو د هغې انځل خو بیا نشته دی چې ده اوس استعمال کړی ده، اوس بل څوک یې چې استعمالوي نو وینځي وی، ځکه چې د جنوب خوله پکې لګېدلې. دغه شپه کې چې دی څه ضرورت پیدا کیږي
دی کستا د مور پلار د خپلوانو اگر جنابت حالت کې دی وز جنوبی ما ډاکټر لبا نظم چا سره خبرې نه کوم او غیره وغیره نو دا خو به غلوف الدین نازی او غلوف الدین نه بکار رازو په کتاب طهارت د باب مخالط الجنوب و ما یباح له کی دویم نمبر حدیث تا وعن ابن عمر رضی الله عنهما قال ذکر عمر بن الخطاب رضی الله عنه انه تصيبه الجنابه من الليل فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ واغسل ذكرك ثم نم متفق عليه عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہما سخا روایت دے فرمائی عمر فاروق رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا عرض کرلو چما تا دشپی جنابت کی گی یعنی جنابت را ترسی گی یعنی احتلام یا جما سرا غسرا بان واجبی گی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی او دس اکڑا خپل دا اندام مخصوص ذکر وینزا و بیا و دشا توضا وقصد ذکرکا ثم نم دا جنوب دا پارا پا حاجج کی سلور طریقی ذکر دی یو دو دکی دو نمخ کی غسل کول و دا بہتر طریقہ دا او دا صحت تا و طب پلی حاصل راون پر ایکی فوائش تارے انسان تا بیت طاقت راو پس کی گی و دا طریقہ پر روایت دا مسلم کی را غلی دا عبداللہ ابن ابی قبیس دا عائشین دا رسول اللہ علیہ وسلم دا طریقہ بارک تفوسو کلو چی آیا دا غسل نمخ کی با رسول اللہ علیہ وسلم و دکی دو عائشی لتناہو تا فرمیل ربما اقتصل فنام و ربما توضع فنام کله به دو دکې دونه مخکې غسل کول او کله به صرف اودس وکړي او بیا به اوده شو دویمه طریقه دا چې صرف اودس وکړي او بیا اوده شي لکه بخاری او مسلم کې دي. دا هم ښه طریقه ده ځکه مجمع زواد کې یو حدیث دی چې کله انسان اودس وکړي او اوده شي که دله مرګ راشي نو د جنازې ته جبریل او مقرب ملک حاضریږي. دریمه طریقه چې دی تیمم وهي اگر کا اوو موجود وی یعنی تیمم وال او دا طریقہ پا حدیث دا بحقی کی راغی امام بحقی دا حدیث راوڑے دے چکلا انسان جنوب شی یعنی جماق پل زنان سر روکی بیدے وقت تیمم وفی او بیعودش حفظ ابن حجر و اسناد و حسن او روایت دا عائشی کی مراجی و مجموع الزوایت کی مراجی باب دے بابو فی من اراد النوم والاکل والشرب وهو جنوب پدی کی بیدا طریقہ را غلی چی بس دغه دیو کی دا تیموم دیو وخی سلورم طریقہ چی دا آغا مبزول طریقہ دا چی بہتر نه ده چی دا تیموم و دس کول نه بغیر و دشی حس و با او خاورا مسا نکلی او دی بارا کی او روایت دا عائشی رضی تنها دی بمعتاد امام محمد کی او امام محمد رحم اللہ فرمائی و هذا ارفق بالناس خلق من دا رحم دینو دارنگ ام سلمہ فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با جنابت پا حالت کے ودا شو بے ورا بیدار شو بے با ودا شو دام امام احمد دار وطرا و رجال صحیح دی خوب دی طریقہ کی جرے ام گنجائش تغی لیکن دا بہتر ندا بے بری سلو اور طریقوں کی جرے درمیانہ طریقہ کی فت آغا او دستے چاو دستو کی او دشی او کا غسل وکو نو بہتر طریقہ بے دو خوب نمک کی جرے داود اس په کولو کې دلته یو اختلاف شته د علماو د امام داود ظاهری او ابن حبیب مالکی پنیز اغدار چې وضو قبل النوم دا واجبات نه دي چې کله یو کس جمع وکي جنوب شي نو اودس وکي او به اوده شي دا اند خوب نه مخکې اودس کول نو دته چې امام داود ظاهری او ابن حبیب مالکی چې دا وته واجب ہوتا ہوئی امام داود ظاہری ابن حبیب مالکی دیو تا واجب ہوئی واجب استدلال کی پدی روایت دی ابن عمر بانی چی پدی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاروق تا امر اکرلو چی توضع وقسل ذکرک ثم نم او امر دو جوب دو پاروی دارنگ مسلم کی دی روایت دی چی عمر فاروق نمود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوس اکرلو چی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوس اکرلو ایر قدو احدنا وہو جنب قال نعم اذا توضا چاہیے ہم گے اتن جنابت پر حالت کی ادھکی دے شو کنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرتبہ چاہو ادھکی دل شیخ و بشر دے چاہو دس ہو گئی نو رسول اللہ علیہ وسلم او دس شرط کرلو دو خوب کولو دو پارا
دا دلیل د وجود دی. دویم قول د جمهور دی چې د خوب نه مخکې اودس کول د جنوب دپاره استحباب بی امر دی، یعنی دا مستحب ده، فرض و واجب نه دی. او دا تاسو کوم احادیث ذکر کړل نو په دې کې امر د استحباب دپاره دی او دلیل قرینه په دې باندې دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم نه چې د نورې طریقې هم نقل دي، لکه څنګه چې مونږ مخکې بیان کړ چې تیمم یا اودس کول نه بغیر اودس شوی نبی علیه السلام، که دا فرض واجب وي نو داسې به یې نوی کړی. دارنګې بل حدیث دی د ابن خزیمه روایت دی او ابو عوانه او ابو داود رقم کې هم دی چې هغه رقم الحدیث دی 3,568 رقم الحدیث دی. په دې رقم الحدیث کې چې هغه 109 په ابن خزیمه کې او 101 او دا شان چې دی ابو عوانه او ابو داود چې دی هغه په 3,568 رقم کې دا حدیث نقل کړی دی، انما امرت بالوضوء اذا قمت الى الصلاه. او په دې سره د ټولو احادیث تطبیق راتلی شي، ما ته امر په اودس هغه شوی کړی چې مانځه ته ودرېږم. او په حدیث د ام سلمه او عائشه رضی الله عنهما هغه دا دی چې ینام ولا یمس ما نبی سلام به کېده او به نه مسه کوی. بل وای د عاشق دادی رضی الله عنها توضا وضوءه للصلاه. دارنګ حدیث د عمر دی هر قد احدنا وهو جنب قال نعم اذا توضا. نو تطبیق دا چې اودس مخکې د خوب نه په حالت د جنابت کې کول مستحب دی او واجب نه دی، نو کله پرې خودل هم شته، نو هیڅ تعارض نشته د دغه حدیث په منځ کې. خو د اودس کولو څه حکمت دی چې اودس به کوي سړی؟ په کوم حدیث کې چې امر به اودس کولو راغلی دی نو د دې څو حکمتونه دا دي. یو دا چې په دې سره په نجاست کې تخفیف او اسانتیا راځي، لکه د دې تایید په حدیث دی چې دا د ابن اوس کې راغلی دی، اذا اجنب احدكم من الليل ثم اراد ان ينام فليتوضا. او بیا ویل فانه نصف غسل الجنابه، دا نیمای غسل الجنابه دی. دویم حکمت داری چې په یو د دوو طهارتونو کې یو انسان اوده شي نو په دې یېرې سره چې یاره هسې نه چې مړ نه شمه، نو دا هم یو عبادت دی چې سړی وایي یاره بس یا مې وړوکی اودس شي، په غټ اودس مې نه هم شته چې وړوکی خوي. یا دا چې په دې سره دوباره جمع کولو کې انسان کې نشاطت او د طبیعت تازګي پیدا کېږي. او د دې حکمتونو نه هم معلومیږي چې دا حکم استحبابي دی. حکمتونو وجه باندې سړی هم پوهېدلی شي استحبابي حکم دی، فرضي نه دی. نو جمهور مسلک په دې باب کې صحیح دی چې الوضو قبل النوم چې دی اودس کول د خوب نه مخکې چې کله انسان جنوب وي نو دا د مستحباتو نه دی او دارنګې د فرایضو نه دی. راځو په همدې باب مخالط الجنوب کې دریم نمبر حدیث ته. وعن عائشه رضی الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان جنبا فأراد أن يأكل أو ينام توضأ وضوءه للصلاة. متفق عليه. عائشة رضي الله عنها فرمي النبي صلى الله عليه وسلم بجكلا جنوبه أدو خراك أدو خوب إرادة بيوا سيزدا خراكم يا خوبكما ودمان زدا أو دس بشان بيوا دس وكرلو. جنوب بعد خوراک نه مخکې د لاس وینځلو حیثیت او اختلاف په دې کې. په دې حدیث کې استحباب د اودس دی دپاره د جنوبو، کله چې اراده د خوراک یا د خوب وي نو بیا به اودس کوي. لیکن د خوب په باره کې اودس مؤکد دی په نسبت سره اودس کولو ته دپاره د خوراک. او په روایت د ابو داود نسائی کې دی چې جنوب سړی به خپل لاسونه وینځي، هغه کې اودس نه دی راغلی. او په عام اوقاتو کې بغیر د حالت د جنابت نه عام لپاره لاس وینځلو کې اختلاف دی. امام منذري چې په ترغیب کې فرمایي چې سفیان الثوري چې دی او امام شافعي او مالک ابن انس او بهقه او دارنګه د سفیان الثوري نه امام ترمذی نقل کړی دی چې طعام ته لاس وینځل دا بدعت دی او امام سفیان الثوري چې دی هغه مکروه ګڼل دی. او د دې قول دلیل لپاره چې علامه منذری دی ابن عباس نه مرفوعا روایت راوړی دی، ان امرت بالوضوء اذا قمت الى الصلاه. او د دې په باره کې هیڅ حدیث نشته. دا وجه ده چې شیخ الاسلام ابن تیمیه په فتاوا خپل کې چې
اول جلد شپق پانزو صفحہ کی فرمائی والامر دائر بین الکراہت والاستحباب فترکه اولا یعنی دو خراک دو پار غسل لدی اندلا سنو بینزل بعض علماء مکرو کرن لی او بعض نور ورطا مستحب بے لدی او دو شریعت قانون داری چکل یوشی کی دو کراہیت تا او دو استحباب احتمال لیشی نو پر خودل ضروری بی نو لا سنزل چی دی دو روڑے دو پاردانشتا دو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بارکی سی حدیث نیر ثابت مرفوع البته نظافتن کرچالا چٹل وینزی نو پروانه کی دویم قول داده چه لاس وینزل ده توعان ده پار مستحب ده دبی قول والا سره چه رهیز دلیل نشتا سوا ده قیاس نا البته شیخ البانی بسلسل تو حدیث صحیح حکی چه ده فرمای ما یو حدیث پیدا کرده ده چه نسائی ابو داود کی ده عائشه ده قنان مرفوع نقل لی کانا اذا اراد ینام و جنوب توادا و اذا اراد یا کورا غسل ایده لیکن شیخ البانی بدی استدلال کی خطا شوی دی ذکر جی بدی حدیث کی دا جنابت قید دی یعنی دا جنابت پا حالت کی بیچ کل دا فرات ارادا اکلا نولا سنو بی وینزل لیکن دا خو منگ مکیم دا خبر اکلا چه او دس دا خوراک دا پارا دا نشتا البته دا خوب نمک کشتا او دا خوراک دا پارا سب لا سنو وینزل دی او دا خوراک دا پارا لاس وینزل دی ابن عمر پنیز بانی واجب دی یعنی معنی داری چه دا واجب دی دا واجبات نوی لکه دا ابن سید الناس ابو شرح ترمذی کی امام شوکانی لوتار کی جدی دا نقل کرے دے او جمهور او تو واجب نہ دی ویلے مگر مضبوط سنتی گانی چلاس بین دی او سیدا دے چے خوراک نہ مخ کی بغیر جنوب دے پار لاسن وینزل نہ دی بکار مگر کلا چے گندوی لکه مخ خبر ما او کلا نو بلا وینزل ضروری او کرو نہ دی راجو بندی باب مخالط الجنوب کی نمبر حدیث عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتا احدکم اہلہ ثم اراد ان یعود فلیتوضا بینہما وضوءا ابو سعید الخدری تنون روایت فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیدی کلا چھ بتاسو کہ سوک پلی بی بیتر آتا گو کری یعنی جماع وسر گو کری ابی دوبارہ آگئی تا درات لولو ان دی جمعہ کا اولو ارادہ لری ناغر بکا دے چھے دور تر منزا او دسو کری فلی توضع بینہما وضوعا نبتہ سر بنا شاعتات بیتا بکی پیدا چھے دویم زلو دے جمعہ کا اولو شی پا دی کہ اس سے حکم دے چھے یو کس جمعہ او زلو کی بے جی جمعہ کی امیس کرو دس کی ندے حکم سرے ندے کی اختلاف دے اہل زواہر و ابنی حبیب مالکی داغی رائے دارا چھے دو دو جنابتون ترمند او دس کول واجب و فرض دی استدلال کے دی حدیث نا چی نبی اسلام امر کرے دی چی او دس با انسان کے یوار چی سوک جنوب شو جمعی اکلا بے چی جمعی رادہ لدی نو منس کے با او دس کے او امر دو جو دو پار دے پدی امر را گلے او دوی چی دی بے علتون لے اعتبار نور کئی دو جمہور علماء رائے دا دی چی امر دی استحباب دو پار دی او دس کول مستحب دی او قرنے پدی بانی دا دی چی پا حدیث دا حاکم ابن خزیمہ ابن حبان کی پا امدی روایت دا ابو سعید کی اور سر علت ذکر شوید ہے چھ فَإِنَّهُ أَنْشَوْتَ لِلْعُودِ ان دوبارہ جمع کا ولد پار انسان قوی ہوتا ذکی نو دا حدیث معلول بی علت ہے یعنی علت بکی دے نو او دست کا ولد واجب ندی بلکہ علت راغل دا علت انشوت للعود دا علت چھ حدیث کی ذکر شو نو بس اغا امر بید وجوب دو پارنے دویم دلیل پر استحباب دا او دس بانی حدیث دا ابو رافع دے چه نبی صلی اللہ علیہ وسلم بخبولو ببیانو وان تواف کولو انی جمع برپارا بغسل واحد دیو غسل بانی درم دلیل چلی حدیث دی ابن عباس دے انما امرتو بالوضوء اذا قمت الى الصلاة سلورم دلیل حدیث دا عائشی دے تو حاوی کی راوڑے دے چه کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یجامع ثم یعود ولا توضع نبی صلی اللہ علیہ وسلم بجمع کولو بے جمع کولو او دس بینکو منسکی او بید او دست نمرا چی دیگا او دست چی منزد پارا کی زکا فلیتوضع بینهما وضوء وضوء تکی دوباره رو دیگا حکمت داره سی او دست بکی او وضوء لغوی نده مرا چی لغوی وضوء ان لاس ونزل دی خلق انگالا ولی او مفهول مطلق داتید دا پاری نو بدی که رد دی پا اغا چاچی دی وضوء نی وضوء لغوی مراد کرده و لغوی وضوء نده مراد بلکی دغا شرعی وضوء مراد دا
رازو پم دی باب مخالط الجنوب کی بنزم نمبر حدیث دا وعن انس قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یطوف علی نسائه بغسل واحد رواه مسلم. انس رتنو فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیو غسل سر اخبال و بیان و صحبت کولو یعنی طول سر بی جمع کولو و بیو غسل بانی اکتفا بیو غسل کولو. حدیث کی طاقت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا اشارہ دا چه حقوق و دا اخبال زنانو بانی چی دا آغا و خط طریقہ سر پورا کولی شو. دویم دا چی دا حال جمع نفس غسل ضروری لے لکه مخی ما سر منگا ذکر کلا ذکر دلتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ دے کرے اگرچہ پہ حدیث دا ابو رافع کی راضی چی ہر جمع سر غسل ہم کرے دے اگر پہ استحبابان محمول دے او دا حدیث بیان دا جواز دے چی سرے پہ یو غسل باندی دیر جمع گانی کولے شی پہ کہاو کی دا مشہور دے چی خاون بدا خضو ترمنز پہ قسم نمبر کی یو وشپا نمبر گدی باغی بانے پہ دے حدیث سر اشکال لاغلے دے چ نبی صلی اللہ علیہ وسلم څنګه په دې وخت کې په یو شپه کې ټول بیان پنځه ځله شوی دی نو بیا د دې نه جوابونه کړی دي. چا دا جواب کړی دی چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم باندې بیان ترمنځ قسم واجب نه وو تقسیم کول. بعض وایي چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا کار کړی دی نو دا په سفر د حج کې وو او په سفر کې قسم واجب نه دی چې خامخا به د دې بیبي سره هغه سره به په سفر کې یې دا د نمبر والا نه اجازه غوښتلې دی نو دا جواب کړي خه جواب نه هم ظاهري کړي اے فقها او استاد دا خبره دا اصل نه ضعیفه ده چې په قسم کې به په یو شپه خامخا مقرره وي. د الله رسول نه دا ثابت نه ده چې هغه شپه مقرر کړي بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم عادل فرمایلی دي چې عادل به کوي او دا عادل کله په شپه سره وي کله په ګنټه یا دوه ګنټو سره وي او دلته نبی صلی الله علیه وسلم عادل کړی دی او کوم روایت کې چې بیتوتت لفظ راغلی دی هغه بنا پر اغلب دی د پار د اسانۍ دی ځکه چې وایو ګنټه یا نیمه نیمه شپه تیرول انسان ته ګرانه وي خوب پکې خرابیږي او دا د عدل کول یو قسم دی چې شپه تیره کړي یا دوه شپې د یو سره دوه شپې د بل سره وي خو دا هم کولی شي چې نیمه شپه د یو سره نیمه شپه بل سره وي شپه تقسیم کړي دواړه په منځ کې نو دا هم عدل دی او دې کوم څه اشکال نشته دا هم جایزه طریقه ده او غالبا بیتوتت چې دی هغه ټوله شپه تېرول دا د اسانتیا دپاره وي خو که یو خاوند د شپې څه حصه د یو زنانه سره پاتې کېږي او بله حصه د بلې سره نو دې کوم شرعا اشکال نشته او دا هم جایز ده. الله رب العالمین دې موږ تاسو ته د عمل کول توفیق را نصیب کړي. دا زمنګ د نن ورځې درس د محمدي ارشادات او تر عنوان لاندې د مشکات المصابيح څخه د بیا د پاره چې زګل احمد توحیدی استاد درانه خدمت ته حاضرې ګم په الله مسپارم الله مملش والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګور کافران ست د فکرو خراب ولغړی ګور کافران ست د فکرو خراب ولغړی شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغړی شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ولغړی ته هم غیرت وکړه لکن پز دشکر کوا سم صف عمل خو کلی لا د پیغمبر کوا تهم غیرت خلقلا هر لازم فزد اشکر کوا سم صفا عمل فکلی لا ده پیغمبر کوا امر بالمعروف مسلمان ایل منکر کوا سم صفا عمل فکلی لا ده پیغمبر کوا سم صفا عمل فکلی لا ده پیغمبر کوا